وطن زما تن زما ځان وطن افغانستان وطن دلو یو مهربانه خدای په نامه د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم ټول لیدونکو ته ټول هیوادوالو ته هر چیرې چې ژوند کوي څه په ولایتونو کې څه په ولسوالیګانو کې او څه د کابل جان ښار کې الله دوکټي چې روغ جوړه او خوشحاله اوسئ یو ویژه سلام یو خاص سلام هغه مسافر ورونو ته هغه مسافر هیوادوالو ته چې دوی څخه به هر ژوند کوي انشاءالله چې روغ جوړه او خوشحاله اوسئ بیا هم خوشحاله یم چې زه فرشته عظیمي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او نن بیا راغلی یم چې تاسو ته ښکلی راپور او ښکلی خپرونه در وړاندې کړم. ماشاءالله همداسې ښایسته شمال هم دی کابل جان بابا خو نوم لري. نو هیوادوالو زه نن راغلی یم چې تاسو ته یوه لویه غټه پروژه در وپیژنم چې دا پروژه او دا ښارګوټی شهرک قطریها نومیږي. راغلی یم چې تاسو ته در وپیژنم په تصویر کړم چې افغانستان زموږ ګران هیواد مخ په ښه کېدو دی مخ په آبادی ده. نو خامخا تاسو د دې ویډیو نه د دې خبرونه لیدو نه خامخا خوشحالیږئ افتخار کوئ. زه هم په افتخار راغلم چې په تصویر کوم ښکلې خبرونه در وړاندې کوم. نو هیله مند یم چې تر پای راسره مل اوسئ. ګران لیدونکو او ګران هیوادالو څنګه مې چې په پیل کې یادونه وکړه زه نن غواړم یوه لویه پروژه تاسو ته در وپیژنم او خوشبختانه چې انجینیر صاحب زموږ په څنګ کې حضور لري خبرې اترې به ورسره ولرم. نو تاسو هم چې څنګه په تصویر کې ګورئ وایي د ځان ساتنه فرض دی. ما هم د خپل ځان حفاظت دپاره خولۍ او واسکټ اغوستلې ده. نو خبرې اترې به ورسره ولرم ډېری معلومات به ترلاسه کړم انشاءالله چې تر پای راسره مل اوسئ. سلامونه انجینیر صاحب وخت مو په خیر. سلام علیکم ستړي مشي. سلامات اوسئ. ځان راوپیژنئ؟ د لوی او بخوند کې خدای په نامه رفیع الله پاسون یم. د کور او ښار جوړولو وزارت له لورې د شهرک قطر پروژه کې د متخصص ساختمان انجینر په حیث دنده اجرا کوم. سلامت اوسئ. بریا د غواړم تل خوشحاله بده سوکاله اوسئ چې هیوادوالو په خدمت کې یاست. نو انجینر صاحب که موږ ته پوره معلومات راکړي د دې پروژې په اړه. مننه. ښه راغلاست. بیا هم تاسو ته وایم نوموړی پروژه د دوست هیواد د قطر له لورې دلته تعمیل کیږي چې نوموړی پروژه د کور او ښار جوړونې وزارت د متخصصین انجینران له خوا نه د دې ساختماني چارې چې کیږي امپلیمنټیشن چارې د کور او ښار وزارت محترم وزارت پر مخ وړل کیږي. ویل کیږي د نوموړی پروژه چې ده په دې پروژه کې موږ اته بلاکه لرو. یو معجت شریف ده، دوه مکاتبه ده چې یو د وناسو ده او بل د ذکرو ده. معجت شریف ده، د ملا امام کور ده، د معزن کور ده، درلی متاتام لرو، تجارتي مارکیټونه او شاپینګ هالونه لرو. ماشاءالله غټه پروژه ده او دې پروژې ډیره داسې غوغا کړې ده. څه ویژګي څه ځانګړتیاوې لري؟ نوموړی پروژه کې خو ماشاءالله ډېر زیاتې ویژګیانې دي چې یو د ویژګیانو څخه به زه تاسو ته یادونه وکړم چې په دې پروژه کې چې دي هغه لوی جیک ستاندردونه ټول په نظر کې نیول شوي، های لیول ستاندردونه په نظر کې نیول شوي دي. چې د دې پروژې ویژګیانې یو دا دي چې د افغانستان د اقتصاد دپاره او د خلکو دپاره ډېره ګټوره ده. دویم دا ده چې د کورني تولیداتو ټول استفاده کیږي. درېیم دا ده چې زموږ داخل د افغانانو ټول کارمونکونکي که هغه متخصصین دي که انجینران دي که سکل لیبر دی که سکل لیبر دی ټول د افغانستان داخلي وګړي دي سي. ډیر ښه. ډیره مننه. کور ودان څومره بودیجه نظر کې نیول شوې ده؟ نوموړی پروژې ته چې دغه پروژه په څلور دېرش جریبه ځمکه کې جوړیږي چې ما مخکې یادونه وکړه چې اته رهایشي بلاکونه دي، معجد شریف دی، د ملا امام کور دی، معزن کور دی، دوه مکاتبه لرو چې یو د ذکرو دی، یو د وناسو دی، درلی اتام دی، ورسره په خوا کې شاپینګ سینټرونه لرو، ورسره تجارتي مارکیټونه دي. پکې دغه پروژې دپاره څلوېښت میلیونه ډالر په نظر کې نیول شوي دي. ډیره مننه. کور ودان ښه. انجینیر صاحب درته ووایه چې په ټوله کې څومره کارکوونکي تاسو لرئ؟ آیا خارجي دي که داخلي دي؟ په ټوله کې څو کسه خارجي دي، څو کسه داخلي دي کار کوي دلته؟ زمونږ ټول کارکوونکي چې دي داخلي دي، که هغه څه شرکتونه دي زمونږ، که څه انجینر صاحبان دي، که څه سکل لیبر دي، سکل لیبر دي کارکوونکي چې دي ټول داخلي دي. چې خوشبختانه فعلا په دې لومړي فاز کې دغه پروژه چې ده په درې فازو کې جوړیږي، چې لومړی فاز جریان لري چې درې بلاکه دي، یو ماجد شریف دی، دوه مکاتبه دي، یو مې ملا امام کور دی، معزن کور دی، چې څلور محترم شرکتونه له خوا نه چې د آر وی سی سي، بلټیک، افغانیګر او ایرسټار له خوا نه کارونه پر مخ ځي. ډیر ښه. نو د ویژګي په اړه هم تاسو ویله او دا پروژه او دا بلاکونه تر اوسه جوړ شوي نه دي، دا شهرک تکمیل شوی نه دی، یعنی څه وخت به جوړ شي؟ دغه پروژه ما مخکې مې یادونه کړه چې لومړی فیز د خیر سره کارونه یې په خلاصېدو دي، دویم فیز یعنې قریب په نږدې وختونو کې به تاسو د خیر شاهد استئ، هیوادوال به شاهد چې د هغې کارونه هم شروع شي. بعد د هغې نه د خیر دویم فیز په مخ په خلاصېدو دریم فیز به هم شروع شي د خیر سره.
به تکمیل شوی دی؟ نه، نمره اول فیس تکمیل شوی دی، دویم فیس انقریب شروع کی گی خرز. انقریب شروع کی گی، دریم پاته دی؟ دریم لا پاته دی. ستاسو پر نظر انجینیر سب سونه وقت با نور می نیسی؟ انشالله چه زیاد وقت تو نیسی دو دری کالا نور پزه که چه یو اپارتمان، ساختمان چه جوری گی، شارک جوری گی، نو وقت نیول تا ضرورت ده، زکا چه دی که اغام کم جیگه است های ستندرد میارونه چې موږ په نظر کې نیولې ټول میارونه باید هغه په ماغه میارونه باید دا جوړ شي په ماغه میارونه په مطابق باید جوړ شي بله ماغه ج استانداردونه چې کوم یو زمونږ د خار او کور جوړونې وزارت د خوانه ورکړ شو په جهانی سطح دی ماغه استانداردونه باندې موږ کوشش کړی دی او کوي ځکه چې هر مواد دلته نمرې راوړ کیږي زمونږ د انجینر صاحبانو متخصصین د خوانه کاغه چیرته مختلف برخونه دي کاغه د سټراکچر بخصوصي کدا د کرچل بخصوصي سټراکچر بخص د مهندسي بخص دی کاغه د برسانې بخصوصيږي کاغه د مدیریتي بخصوصيږي دغه ټول موږ په ګټه سره په مشورې باندې کار کوو هر اکټیویټي هر فعالیت چې مخته ځي د هغې نمونه راوړ کیږي مثال زمونږ دلته د ابرسانې موضوع ده چې کله د ابرسانې کارونه مخته ځي یا میخانیک کم مخته ځي د هغې سمپل راوړل کیږي په لابراتوار کې ټیسټ کیږي بعد د هغې نه د انجینر صاحبانو متخصصینو د خوانه د هغې رزلټ هغه رزلټ چې کوم یو ریکوایرمنټونه په سپیسیفیکیشن کې د کور او خار محترم وزارت د خوانه ورکړل شوی د هغې مطابق اوسیږي هغې نه بعد اجازه د کار ورکول کیږي سلامت اوسئ ډېره مننه بریا مو غواړم بیا هم انجینر صاحب انجینری هم ټول داخلي افغاني دي که کوم انجینری د ترکیه نه هم راغلي دي انجینران الحمدلله زمونږ ټول انجینران که هغه چیرته د کار او د کور او خار جوړونې وزارت د خوانه دی او که چیرته د شرکتونو د خوانه دی او د موسسې الغرفه چې د شهرق قطر د ډونر د خوانه دی انجینر صاحبانه چې دی ټول داخلي انجینران سه انجینر صاحبانه دی او ټول متخصصین دی او په خپل رشته کې تخصص لري ډیر ښه سلامات اوسئ ستاسو په نظر د هیواد په پرمختګ څومره ونډه څومره نقش لري دا پروژه ما تاسو ته مخکې یادونه وکړله چې د هر خار جوړول چې دی د وطن آبادی ده بالکل جوړول د وطن آبادی ده بالکل انجینران زمونږ وطنوالان ټول په همدې هڅه کې دي چې خپل وطن څنګه خدمت وکړي خپل وطن څنګه آباد کړي تاسو ګوره چې خوشبختانه دغه بلاکونه چې اوس کار روان دي چې دغه شارک چې د خیر سره جوړ شي تقریبا دغه شارک چې د اته بلاک دي چې هر بلاک زمونږ دولس منزله دی په هر منزل کې اته اپارتمانه دي چې د یو بلاک زمونږ ټول اپارتمانونه کېږي شپږ نوي په مجموعه کې اوس اته شپېته بلاک اپارتمانونه کېږي چې خوشبختانه دغه چې بیا چې کله توزیع کېږي زمونږ اوس اته شپېته فامیلونو ته درسیږي هغه د فامیلونو چې اقتصادي نه ضعیف اوسېږي هغې خلکو ته دا ورکول کېږي هغه څوک چې ضرورت دي کې دي ضرورت لري د خانقنه ضرورت وي هغې درته ورکول کېږي تاسو پته تاسو ته معلومات شته که چیرې دا تکمیل شوه څلور کاله وروسته افتتاح شوه بیا په کرایه ورکوئ په ګروي ورکوئ همداسې په وړیا توګه څنګه د دې توضیحات چې دي د شیخ صاحب امیر المؤمنین د مقام د خوانه دی چې کله پروژه توزیع شوله د کور او خار جوړونې سره په موافقه بیا د توزیعات کیږي سلامات اوسئ ان شاء الله چې زر تر زره جوړ شي چې موږ په افتتاح کې همي وخت پرونه جوړ کړو او د وطن په آبادی هر هیواد بر زمونږ خوشحالیږي نو حالا د تلم دسه نورم آباد کړی افغانستان آزاد وي پرمختګ وکړي چې موږ هم خوشاله شو په دسه په ویار سره خبرونه جوړ کړو او نو تاسو ته هم په تصویر کې سیستم را زمونږ هیواد پرمختګ کړه هغه هیوادوال چې هیواد څخه بهر دي هغه بې صبرانه په تمه دي چې د هیوادوال یو خیګنی وګوري د هیواد یو خواله وګوري او هلته د هیواد جوړېدو په تمه دي چې ټول جوړ شي چې ان شاء الله که چیرې تصمیم ولري چې بیرته راوګرځي ژوند ولري په خپل هیواد کې هیوادوالو سره خپل کورنۍ سره ډېره مننه کور ودان نو زه هم بې صبرانه په تمه یم چې لاړ شم د نږدې نه وګورم اتاقونه او تاسو به هم راته نږدې نه معرفي کړئ څه نظر لري مهرباني موږ او تاسو ساحې ته ځو په ساحه کې چې کوم کارونه چارې ساختماني چارې اوس پر مخ ځي ماجد شریف د مکاتب دی د بلاکو دی ملا امام کور دی مازن کور دی انشاءالله د دینه بلیدنه وکړو او معلومات به تاسو سره شریک کړو ډیره مننه انجینیر صاحب ماشاءالله ډیر لوی او غټ مکتب دی نور څه ځانګړتیاوې او ویژگی لري دغه نوړی مکتب چې تاسو ګورئ موږ په دغه شارک کې چې د خوشبختانه دوه خونځي لرو چې یو د وناسو طبقې لپاره جوړ شوی بل د ذکرو طبقې لپاره جوړ شوی دغه مکتب چې دی د ذکرو لپاره جوړ شوی چې درې منزله دی هر منزل کې اته درسي خونې دي یو سرمعلمیت دی یو مدیریت دی په مجموعه کې یو لابراتوار لري او د دې ماشاءالله
خو ویژگان چې نیول شوی په نظر کې لایټینګ سیستم ورک سیستم پکې په های ستاندرد باندې د دې کوالټي د مواد او سره په خوا کې د انټرنیټ سیستم ویژگی هم په نظر کې نیول شوی د وسره د مرکز ګرمیانو چې په جمی کې و وطن کې ساړه زیات وسیږي د هغې لپاره په نظر کې مرکز ګرمي هم د مکتب لپاره نیول شوی د پکې د اوړي لپاره پکې د برق سیستم د پکې نشتال شوی دی. ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښه سلامت اوسئ الله مو آباد او خوشحاله لره. نو کېدی شي چې وګورو صنفونه یې لاړ شو. مهرباني موږ او تاسو ځو د صنفونو نه لیدنه کوو. د صنفونو په باره کې د دې د میزو چوکۍ فرنیچر چې کومه په نظر کې نیول شوي دي هغې نه به لیدنه وکړو. تاسو سره به معلومات شریک کړو. ډېر ښه سلامت ماشاءالله ماشاءالله انجینر صاحب دغه میزو چوکۍ هم تیار خودی څنګه چې مخکې درته یاده کړه چې دلته موږ انجینر صاحبان زموږ ټیم چې په راس کې عامر لرو ورسره په هر بخش کې که هغه د برق بخش دی که د ساختمان بخش دی که د سټرکچر بخش دی که د ابرسانۍ برخه ده که د مرکز ګرمي سیستم دی که د میخانیک برخه ده زموږ انجینر صاحبان هر یو په خپل بخش کې ماشاءالله متخصصین دي. هر مواد هر شی چې استفاده کیږي د هغې ټیسټ کیږي کیفیت یې لیدل کیږي د کور او ښار محترم وزارت د خونه چې کمې وکاري مشخصات ورکول شوی دی د هغې مطابق په ستاندردونو سره چې کیږي بعد د هغې نه پرول کیږي چې خوشبختانه تاسو ګورئ چې د دغې ساختمان د دغې صنف د دغې مکتب چارې تر 95% پورې پرمخ تللی دي او باقي پانده 5% چې هغه یو 100% د برق برخه ده او وسره د انټرنیټ برخه ده هغه پاتې ده. انشاءالله چې په راتلونکي کې هغه کارونه یې په نږدې وختونو کې به خلاص شي فرنیچر او چوکۍ او تختې سیستمونه یې نور ټول منظم شوي دي. انشاءالله چې کارونه یې پرمخ بشپړ شوي دي. سلامت اوسئ. څنګه چې د یادونه وکړه انجینر صاحب د هلکانو مکتب جلا دی د جنکیانو مکتب جلا دی او دا د هلکانو مکتب په دې ځای کې موږ او تاسو ولاړ اوسو دغه د هلکانو ښوونځی دی چې دغه یو نمونه د صنف چې تاسو یې ګورئ درسي صنف دی چې د هلکانو دپاره جوړ شوی دی. د هر صنف دپاره جدا چوکۍ د هر نفر دوه نفرو دپاره یو میز او دوه چوکۍ په نظر کې نیول شي. ډېر ښه. او څنګه چې معلومیږي او څنګه چې هیوادوال هم په تصویر کې ګوري میز او چوکۍ هم همداسې با کیفیته استاندارد دي. ما مخکې تاسو ته یادونه وکړه چې کار مواد چې راوړل کیږي د ښار او محترم د ښار او کور با کیفیت د ښار او کور وزارت د خوانه د انجینر صاحبانو د خوانه د مواد تایید کیږي ټیسټ کیږي بعد د هغې نه اپروول ورکول کیږي. بعد د هغې نه کله چې اپروول واخیستل شو تاییدي د انجینر صاحبانو واخیستل بعد د هغې نه کارونه مخته وړل کیږي. ماشاءالله ماشاءالله ډېره مننه کور ودان انجینر صاحب چې پوره معلومات مو موږ ته راکړه. او څه نظر لرئ کله شو د انجینر مکتب هم وګورو؟ مهرباني. سلامت اوسئ. راځئ انجینر صاحب دا هم د انجونو ښوونځی دغه چې موږ او تاسو فعلا ولاړو دا د انجونو ښوونځی دی چې فعلا تر چتر د کار لاندې جریان لري. کار فعلا په دغه نوموړي ښوونځي کې پرمخ ځي چې د سټرکچر کار یې خلاص شوی دی د پلمبینګ او د مرکز ګرمي به کارونه یې خلاص شوي دي یوازې د مهندسي او د فینیشنګ کارونه یې پاتې چې انشاءالله دا به هم په انقریب کې خلاص شي. سلامت اوسئ. نو اوس به ایسته ایسته لاړ شو جومات پرمخ. جومات به وګورو چې هغه 100% کار یې خلاص شوی 100% پاتې دی. موږ او تاسو به لاړ شو د مسجد نه به لیدنه وکړو. مسجد په باره کې تاسو سره معلومات شریک کړو. سلامت اوسئ. ډېره مننه. ور به شو ها انجینر صاحب دا هم د دې شهرک جومات او یا مسجد که د دې په اړه معلومات راکړئ چې څه ځانګړتیاوې او څه ویژګې لري. نوموړی مسجد شریف چې تاسو ګورئ دا درې پوړه لري چې موږ او تاسو فعلا چې ولاړو سو دا دویم پوړ دی او نوموړی مسجد شریف چې دی د 4000 نفرو دپاره کنجایش پکې دی. په دې جومات کې ماشاءالله زیاتې ویژګیانې په نظر کې نیول شوي دي. اول دا جومات چې دی ماشاءالله منظمه وضوخانه لري
چې هغه موادونه شیان چې دي راغلي ټول وطني مواد استفاده شوي دي او باکیفیته شیان پکې استفاده شوي دي او انجینر صاحبانو د تاییدې نه وروسته پکې استفاده شوي. دویم وجګانې دا دي چې په ښه نور مستندرد باندې جوړ شوی دی، جهتیابي منظمه شوې ده، د تهویه سیستم ښه منظمه دی، د برق او لایټنګ سیستمونه یې منظمه دي، هغه د مهندسي ډیکوریشن سیستم چې په نظر کې نیول شوی دی په لوی په های ستانډردونو باندې په نظر کې نیول شوی دی، د مرکز ګرمي وجګې لري او ماشاءالله د دې سره په خوا کې د هم یو طبقه چې د وناسو لپاره بل دوه طبقه چې د ذکرو لپاره استفاده کوي. سلامات اوسئ انجینر صاحب، ډیره مننه چې په ډیره وسلامندۍ سره جمعات مو هم معرفي کړې، ځانګړتیاوې وجګې په اړه هم تاسو ویله. نو ډیره مننه، اوس بلا شو بلاکو ته. مهرباني، زو د بلاکو ته او د بلاکو په باره کې به انشاءالله تاسو سره نور معلومات شریک کړو. سلامات اوسئ زو. انجینر صاحب، بلاکو ته هم را نږدې شو، موږ ته به معلومات راکړي چې څه ویژګي لري، څه ځانګړتیاوې لري دا بلاکونه. انشاءالله پوره پوره معلومات به موږ ته راکړي. اوس بلار شو د بلاکونه لیدنه وکړو، د بلاکو په باره کې پوره معلومات او ښه ځانګړتیاوې چې دي هغه به ټول تاسو سره شریک کړو، او د دې په بلاک په باره کې څه معلومات چې دي تاسو سره به شریک کړو. انشاءالله سلامت اوسئ، ورځو. ښه انجینر صاحب، کور ودان چې دومره معلومات مو راکړ او راغلو بلاک ته، که دې بلاک په اړه معلومات راکړي څه ځانګړتیاوې لري، په کوم سیستم جوړ شوي دي؟ نوموړی بلاک ته چې راغلو، دا دریم بلاک دی چې د ای آر سټار محترم شرکت له لورې نه ساختماني چارې پر مخ وړل کېږي، او نظارت او کنټرول او تطبیق چارې د کار د کور او ښار محترم وزارت له لورې انجینر صاحبانو له لورې نه چې کېږي او پر مخ وړل کېږي. دغه بلاک زمونږ چې دی 12 منزله دی، هر منزل دوه دهلیزه لري، هر دهلیز کې څلور اپارتمانه دي چې په یو منزل کې اته اپارتمانه کېږي، چې مکمل بلاک 12 منزله دی، شپږ نوي اپارتمانه کېږي. دي ډېر سلامت اوسئ، ډېره مننه. ورځو به ګورو اشپزخانې، تشنبونه چې په کوم سیستم جوړ شوي دي، څه ځانګړتیا او څه وجګې لري؟ ورځو را موږ او تاسو دغه دهلیز ته چې راغلو، نوموړی اپارتمان چې دی درې اتاقه دی، چې یو درې اتاقه لري، اشپزخانه ده، ورسره دوه تشنابه دي، یو حمام دی، د چې د دې کارونه مخته تللي، د مرکز ګرمي سیستم کار مخته تللی دی، د برسانې سیستم هم کار شوی دی، د برق لایټنګ هم مخته تللی، چې تاسو ګورې خوشبختانه کارونه زیات پر مخ تللي دي، تر 95% د کار مخته تللی دی. او د دغه اپارتمان ټول مساحت 112 متره مربع دی، ځانګړی شوی دی ورته، او چارې تر اوسه پورې خوشبختانه چې پر مخ تللي دي، یوازې یو 15% کارونه پاتې دي چې انشاءالله هغه هم په نږدې وخت کې سره تکمیل شي. سلامت اوسئ، ډیره مننه. کور ودان، خوشبختانه تاسو ګورئ چې دغه 80% کارونه پر مخ تللي دي، او دا ویژګانې چې تاسو ته ما یادونه وکړه چې د دې د خاصې ځانګړتیاوې چې په نظر کې نیول شوي دي، هغه د انټرنیټ سیستم دی، د لفټ سیستم دی، د پاکو اوبو د څښلو دپاره د پاکو اوبو منظم سیستم دی، د کانالیزیشن سیستم دی، او د برق سیستمونه دي چې ډېر په های لیول ستانډردونو باندې په نظر کې نیول شوي دي، او ماشاءالله کارونه اوسه پورې تر 80% پورې پر مخ تللي دي. ماشاءالله ماشاءالله، یعنی د انسانانو لپاره، د یو کورنۍ لپاره، د انسانانو لپاره په خصوص هغه ضرورت چې انسانان لري ټولې پوره پوره دلته شته. الحمدلله، کوم ضرورتونه، کوم د عصري ژوند لپاره چې کوم امکانات چې ویل کېږي په دې شارک کې موجود دي، او کارونه فعلا په چارې د ساختماني چارې پر مخ روان دي. انشاءالله انشاءالله سلامت اوسئ. هغه کسان چې باید نه په نصیب شي دلته ژوند وکړي، انشاءالله چې آرامه سوکاله ژوند به ولري. انشاءالله چې هر څوک دلته ژوند کوي، د دغه اپارتمانونو نه استفاده کوي، موږ او تاسو ته به دعا کوي، خصوصا هغه انجینرانو ته چې دلته کار کړی، شپې ورځې خولې تویې کړي او زحمت ایستلی دی، او دا کارونه په باکیفیت او په لوړ ستانډردونو باندې سیستمونو باندې جوړ کړي دي. انشاءالله چې موږ همیشه د انجینرانو دا وظیفه ده، او دا خپل ایماني او وجداني وظیفه ګڼو چې خپل وطن ته خدمت کوو په صداقت سره، او په خپل وطن به په خپلو خپو ودرو، خپل وطن به آباد وو. بالکل بالکل، سلامت اوسئ، بریا مو غواړم. انشاءالله چې آرامه سوکاله ژوند تاسو هم ولري، الله مو تل خوشاله سوکاله لره. ډیره مننه انجینر صاحب، چې په ډیره وسلامندۍ سره پوره پوره معلومات مو راکړل د دې پروژې په اړه، د دې بلاکونو په اړه، جومات، مکتب، هر څه په اړه. ډیره مننه. کور ودان، نو
که کوم پیغام ولري هیواد والو ته که کوم وینا ولري کومره په خدمت کې ده تاسو نن نړۍ مننه چې رااله لید د خپل خارګوټي معلومات واغستل او خلکو سره شریکوي زما خاص پیغام خپل وطندارانو ته دا ده چې ټول سره یو ځای شي اتحاد او اتفاق سره لاس ورکو او غپو غسر یو ځای شو خپل وطن په خپل جوړ کې څوګم زموږ تاسو وطن نه جوړي زموږ وطن موږ او تاسو ته ضرورت لري خصوصا ځوانان کډرونه دی راشي خپل وطن ته خپل وطن ته د خدمت وکي ان شاء الله امنیت شته ده وظایف شته ده کارونه شته ده لازم به یو بل ته ورکو ان شاء الله خپل وطن به خپل جوړ سلامات اوسې ډیره مننه کور ودان خو وخت ولې تاسو نه مننه خره لازم بیا سلامات اوسې ډیره مننه بیننده های عزیز و دوستای عزیز، هموطنای عزیز، این بود گزارش امروز ما فرشته عزیمی از یک پروژه بسیار بزرگ که شهرک قطری ها نام داشت. سپاسگزار هستم از انجینیر صاحب که یک و یک معلومات دادن در رابطه با این شهرک و این پروژه. انشالله که مورد پسندتان قرار گرفته باشه. هر کجایی که هستین جور صحتمند و سرحال باشین، باز هم یادآور میشم به حمایتتان ضرورت دارم. شما میتونین چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا رو سابسکرایب بکنین، لایک بکنین و نظریات مثبتتان رو با ما شریک بسازین. همیشه شاد و موفق باشین، همیشه مبارز باشین، خوش و خندان باشین. الله نگهدارتون.